رضا صاحب ته په کتاب باندې مبارکي ورکوم او د هغې د کتاب په نوم مرګونې خاموشۍ دا نظم ډالۍ کوم ورته تیارې دي په هر لوري او مرګونې خاموشي ده تیارې دي په هر لوري او مرګونې خاموشي ده نور څه به درته وایم زړه ستړې زندګي ده د هر یو ښار د هر بېوسه کور باندې ماتم دی د هر یو ښار د هر یو بېوسه کور باندې ماتم دی د هر کارونو هر فرعون په کور باندې خادي ده د خپل غرض پاس هر چا لتی د اړولې د خپل غرض پاس هر چا لتی د اړولې په هر لور جوړه شوې څه ناترسه ځانځاني ده د ژوند د بربادۍ په لار بلا سرونه ښکاري د ژوند د بربادۍ په لار بلا سرونه ښکاري د ژوند د آبادۍ او ودانۍ لاره خالي ده د ژوند د بربادۍ په لار بلا سرونه ښکاري د ژوند د آبادۍ او ودانۍ لاره خالي ده پرې کېږي ترېنه ژبې او ګنډلې یې شي شونډې پرې کېږي ترېنه ژبې او ګنډلې یې شي شونډې د چا چې هم په خوله باندې خبره د زړګي ده په دې خاورې ایرې لازم مرګونې خاموشۍ کې په دې خاورې ایرې لازم مرګونې خاموشۍ کې څوک شته چې د ارمان بڅري ویني په دې ځای کې په دې خاورې ایرې لازم مرګونې خاموشۍ کې څوک شته چې د ارمان بڅري ویني په دې ځای کې انسان چې د انسان د لاسه سوځي په سرور کې انسان چې د انسان د لاسه سوځي په سرور کې بې کوره در په در دي لکه هر څوک په شته کور کې اوس هم لا ګوره اور او پېښور درې واړه یو دي اوس هم لا ګوره اور او پېښور درې واړه یو دي اوس هم لا خیمه ځي په پنډۍ او په لاهور کې اوس هم لا ګوره اور او پېښور درې واړه یو دي اوس هم لا خیمه ځي په پنډۍ او په لاهور کې جذبې د محبت هم غريو نیولې دي ولاړې جذبې د محبت هم غريو نیولې دي ولاړې اوس هم دي نفرتونه په جوبن کې ښه په زور کې که چغې د سورې په لړزېدلې کائنات کې که چغې د سورې په لړزېدلې کائنات کې خو نه اورېده چې څوک د خپلې انا شور کې جبر بلاګانو د احساس مرۍ خفي کړه د جبر بلاګانو د احساس مرۍ خفي کړې د ژوند سندرې څنګه ووایي یاره څوک په ګور کې یو ته یې چې ټپې د ژوندانه کوي فنکاره یو ته یې چې ټپې د ژوندانه کوي فنکاره یو ته یې چې لسان دې کړې سندرې قلمکاره یو ته یې چې ټپې د ژوندانه کوي فنکاره یو ته یې چې لسان دې کړې سندرې قلمکاره اوس هم لا د نجیب د ارمانونو وطن وران دی اوس هم لا د نجیب د ارمانونو وطن وران دی اوس هم د مشال قتل له بلا خلک روان دي اوس هم لا د نجیب د ارمانونو وطن روان دی اوس هم د مشال قتل له بلا خلک روان دي اوس هم خلک ورکو په سیزي په ورکو لارو اوس هم خلک ورکو په سیزي په ورکو لارو اوس هم په خپل کور کلي کې شوی باچا خان دی اوس هم خلک ورکو په سیزي په ورکو لارو اوس هم په خپل کور کلي کې شوی باچا خان دی اوس هم چې څوک دلیږي څوک بېوسه دی څوک خوار دی اوس هم چې څوک دلیږي څوک بېوسه دی څوک خوار دی زه یمه د هغه په شان او هغه زما په شان دی اوس هم چې کوم سړي د ځمکې خلک پدار کړي اوس هم چې کوم سړي د ځمکې خلک پدار کړي اوس هم هغه سړی دلته په خلکو پاس اسمان دی اوس هم دلته د وینو سوداګرو ګټې وکړي اوس هم دلته د وینو سوداګرو ګټې وکړي اوس هم دلته د ګلو کارکوونکي په تاوان دی اوس هم دلته د وینو سوداګرو ګټې وکړي اوس هم دلته د ګلو کارکوونکي په تاوان دی یو ته چې خبرې د وحدت کوي جانانه یو ته چې خبرې د وحدت کوي جانانه یو ته چې کیسې د محبت کوي جانانه زه پوه شوم دا ستا په نظریه او ستا په ایمان زه پوه شوم دا ستا په نظریه ستا په ایمان او ته غواړې هر انسان له جنتي ژوند په جهانو مستی غواړې ځواني غواړې جانان غواړې او جامو مستی غواړې ځواني غواړې جانان غواړې او جامو رنګین غوندې ماښام غواړي ګلونه او یارانو دا ژوند داسې بې شمېره تقاضې لري جانانه دا ژوند داسې بې شمېره تقاضې لري جانانه منمه چې ډېر ګران دی په لمبو باندې ګزرانو راستا خو په رضا باندې رضا دې لویه خدایه
دا ستا خو په رضا باندې رضا دې لویه خدایه خو نه مني د ځمکې دا واړه واړه خدایانو دا ستا خو په رضا باندې رضا دې لویه خدایه خو نه مني د ځمکې دا واړه واړه خدایانو د ټول انسانیت درد دې په خپل زړه کې ځای کړی د ټول انسانیت درد دې په خپل زړه کې ځای کړی ته غواړې دې پر هر زړګو لر درمانو پښتونه یاره ستا پاکې جذبې ته مې سلام دی پښتونه یاره ستا پاکې جذبې ته مې سلام دی پښتونه یاره ستا دې حوصلې ته مې سلام دی سحر بشي سبا بشي رڼا بشي جانانه سحر بشي سبا بشي رڼا بشي جانانه رښتیا بشي جانانه راځي به خامخا سپرلی د ژوند په دشته ګوره داسې ګلورینه دا فضا بشي جانانه د امن فرښتې به خدای راکوزې کړي زړګیه د امن فرښتې به خدای راکوزې کړي زړګیه د مینې محبت ډکه دنیا بشي جانانه دا مات زړونه به یو په یو د سیل مې ټول رغېږي دا مات زړونه به یو په یو د سیل مې ټول رغېږي دا سوي غمزپلي په خندا بشي جانانه تر څو به وي منکر داسې د مینې د مسلکه تر څو به وي منکر داسې د مینې د مسلکه رضا بشي جانانه تر څو به وي منکر داسې د مینې د مسلکه رضا بشي جانانه ته چغه د غیرت یې د مرګونې خاموشۍ کې ته چغه د غیرت یې د مرګونې خاموشۍ کې ته نوم د لوی همت یې د مرګونې خاموشۍ کې ته زیری د سبای ته خبر د سوکالۍ ته زیری د سبای ته خبر د سوکالۍ ته ژبه د ولس او ته غږ د بیدارۍ ډېر